د بهرنۍ او چارو وزیر مولوی امیرخان متقی په مشرۍ د اسلامي امارات یو پلاوی امریکایي لوري سره خبرو لپاره وړم ورځ دوه ته سفر کړای وای امریکایانو سره د بندیزونو او تورو لیستونو ختمولو د افغانان د بانکی زیر مو آزادولو او هوای حرم پر نقص خبري کوي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویلی پدې لیدنو کې به د بحث وړ اصلي موضوعګانې د افغانانو سره بشردوستانه او اقتصادي سوباط څخه ملاتړ وي خو د اوسنی حکومت زینو مخالف فصیاسینو دغه خبري یو ورخی زبللې وايي په خبرو کې byteArray ټوله اړخونه شامل وي اوس پختن اندازه چې د غلیدنې او کتنې د اسلامي اماره سره د تعامل لپاره څومره مهمه دي سلامونه وخت مو په خیر زاب درقیب سائم او تاسو د پښوک لیدوري خبرونه ګورئ پنځنی بحث کې را سره د سولې د اړیکو د ګروپ مشر قدرمن محمد څنګه امیرزاده صاحب د سیاسي چارو شونون کې سید زاکر الله هاشمي صاحب او د اسکایپ لارې د نړیوال واډې کو شونون کې واحد الله فقيري صاحب را سره ملمانه دي تاسو درېوالو تخره اغلاس وایم خدای مو هر کله را ولا پایل هاشمي صاحب له تاسو کو د اسلامي امارات او امریکا ترمنځ له دغه خبرو څومره توقع کیږي الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی ملا نبی بعده او ما بعد سایل صاحب تاسو آ مرزا دا صاحب او فقیر صاحب تاسو دلته کو تخپل سلامونه وران د کوم وعليكم السلام په ډیپلوماټیکو اړیکو کې یا په ډیپلوماټیک کناستا کې د افغانان نته هدا افغانان د ټول دولتونو غټوي په دغه خاطر چې مخه مخ کې کناستا ډیر هغه مشکلات سي د میډیا لاره یا د نورو جره توله طریقا یا له دو نورو کړی ول طرف نقلیږي تیغه مخا مخکتا دیغه ډیر شیاں مخا مخ د میس پر باندې ویل دی وګه ته د پدې شک نسته او د افغانانو سنې وضعیت ته په کتو سره دا ډیره اړینه ده چې امریکا سره ناست ولړوي ترغه سی موګ امریکا د ته آمد سی سی حد اقل خپل گرین لايت خپل د دنیا په کومو تقریبا اکثریت باندې کنټرول لري چې هغه خپل سر ته پریک دی افغانستان پرسمیتو پیژني لدی چې امریکا دا تیر دوه کلو کې تنها د سینې د کله خپل امریکا له افغانستان سره خپل دښمنی وپالی او افغانستان پرسمیتو نه پیژني او د افغانستان پويسي کنګل کړي غیر, مجو... غیر مجوز غیر مجوز د قانوني سره په عین وخت کې نور هغه دولتونه چې دي په فلق کې چليږي یاد دي د تحالفاتو کې دي یاد دي د تاثیر لاندې دي هغه هم نه پريږي سی هغه خپل سر عمل وکړي هغه اب داسې نه سي دي د افغانستان سر باندې یعنی د شیلري نه هغه دولتونه خپل دوسیل لري امریکا سره اقتصادي دوسیه دي امنیتی دوسیه دي نور د سیاسي دوسیه دي سیاغه فشار دی غلطه طریقه ورتوري دی او نغواړي هغه دیوال سي امریکا د خبر واتر په وخت په دوه کې دیوال څه جوړ کړی د نغواړی سیاغه ونړیږي هغه دیوال سیو کتا سی په یادوي په غوخ کې خلیل زاد به دور از درو رزی, در رزی وافته به په توحک مذاکرات وکړل بیا بل غنځه کروانس ول بیا په تركمانستان تتلل یا په چین تتلل یا په مثال د خبري نورو دولتونو ته به سفر کول د افغانستان پاکستان ته به راتل نیو ډلی ته بتلل نو په روح کې دي د خپل کمپاین او د دیوال جوړېدې سې د افغانان راتلون کې حکومت پیزندنه له غو سره تعامل باید یو بنمللي پکیج کې وساتل او بهرنیو څارو وزارت د امریکا وایي چې د بشري مرستو او د اقتصادي ثبات لپاره به اسلامي مرستو خبري کوي صد دیش, دیش تر اعظم نو اوس امریکا نغ وړي سې د دیوال ونړېګي دایو دا خبره دوه من خبره دا دنیاوال ته شرق تم د اطمینان نه بلکې خبرداري ور کوي چې امریکا له ساحه چنه دوتلې او امریکا هیڅکله لدې صحېڅه خپل لاس نکوته کوي ولې نکوته کوي ستاسو په نظر ګوره د افغانستان سده یو جو استراتیژیک منځګټه د ټوله دنیا ته اوس معلومه دا اولن دو ومن د افغانستان زيرميت روسه هڅ دا د دنیا اکثر زيرمې استفادې سوی دي یا استفادې کیږي د افغانستان د غصه پاته دي مثلا افغان امریکا په دې باندې په دې سروېګانو باندې په د کوم فحوسات صدې کړي په دې شیاو باندې ډېر مصرفونه کړي دي اسلامي امارت کومه تمره لري نه او ضد تر اعظم یعنی اوس امریکا نغ وړي ساغه شیاوې دلته سيدي انوېست کړي یا دي سرمایه‌ګزاري کړي هغه ټول لا سور کی نغ وړي سي د افغانستان د اقتصادي کیک کی د دی دې ډېر حساب ولري او په ايني وخت کې خپل هغه لیبرالیزم نظام چې په دنیا کې جوړه ده نغ وړي سی افغانستان دغه نظام د خلاف د یو کاروسی نور جوړونه نور جوړونه ثواني کې اوس رالو امارات اسلامي افغانستان یا د افغانستان خلک څه تملري تاسو صرف 달ری سي امریکا باید خپل ظلم او ستهم پرېږدي کچېري دي په خپل افغانستان نه پیژني نور دولت ته د اجازه ورکړي <applause> چې افغانستان پر اسمه ټوپې ځني او خپل تعامل <applause> وکړي ډېر مننه امیرزاده صاحب محترم اسلامي امارات پلاويتلای امریکانو سره بیا ځلې خبري اترې کوي تاسې په دې اړه څه وایست بسم الله الرحمن الرحیم صلی الله علیه و سلم انا هاشمی سپتا مشروف فقری سپتا په ژوند ټول لدون ته ورند کوم وعلیکم السلام اېما په ان ما یو زه پیوکر خوستان د امارات مخکنی ملاقاتونه وسونه ملاقاتونه تاسو کوم نوې شی څه کوم تغییر راځي شوی ا زو خپل نو ګورم مثلا په دې یو کال کې امارات کوم لاسونه لري نړيوال سره په کوم جبا خبري کوي او نړيوال نس ته وقول لري موږ خو موږ په ګنګ حالت کابل کې ژوند کوو دلتا د سداري هم موجود نه دي س د اشته حکومت د مشان پهښتنه و کی څه معلومات ور نو غوړي س تاسو کوم لوبه س کوي د افغانستان په خلک باید پوجریان کی و سی د س شي ز خپل نو وینم اما یو موضوع د ده جهيان ا امارات مشان س امریکانو سره ګوري هر بهرني هوا سره ګور دی حق دی ز خپل د یو ډیالوګ طرفدارم باید خبري و شي د جګړې نه خبرې ډېر مهم دي اما د خبرې مونږ ته تر اوسه کوم مشخص ګټ نه دی راوړی نه وایي چې ستاسه په وینا ګټ نه دی راوړی بلکې داسې داوي دا هم موجوده چې امریکا د افغانستان هوائي حريم نقض کړي وګوري م... تانام ریکان نه د افغانستان هوائي حريم نقضوي اواسنځي په اورمورزو ول سي نور موګم سه هوادونو هم دا کړی بنا پر دې مې اورز ای یو مقاله ولست تقریبا 238 مخکې سي امريکایان په پاکستان ته د دراون ټکنالوژي په اختيار کې ورته ورکړي یعنی مو د همسایه هیواد دراون هم مو په وای هرین کې ګرځي یعنی تاسو نه ښان ندي امه په ان رئیس د په دوه قسمت تقسیم کو اول داسي امارات تخپل ملي وظیفه تر سره کې بیا بنړيوال خاطر ډیر ورس او دا سیمو غو خپل <سؤال> منس کې هم باید ډیالوګ زمينه باید برابر وکړو د امارات او نور سیاسي جهتون د امارات او د ملت ترمنس او د امارات د ملت ترمنس باید داسې یو ډیالوګ رامست کوسي ملت او وسنې مقامت سره نږدې شي دا پو دې شکل کې کېږي چې خو دې به ورسته خبرو کومر زاده صاحب اوس اسلامي امارت پلاوی حال ته تلالای ويل شو چې دغه کوم وارث تاسو ورته اشاره وکړه او ځینی نیوکه موجوده ایا اسلامي امارت به دغه لاس تر وړل وای؟ ورنی... خو دې دا داسره دا مغه د همزمان سره وصل لې ګورې دلته د امارت راستونات سمات د دا مخکنی در نوخه هیڅ چی شېل بیا هم رینه اميري اوټوماټوسټويس سموک د مګ دي دار ځاډې چې د طالبانو درسمه پيزنه په معنا نه ده حتی په دې باندې مونږ تر اوسه فكره من کوټه مونږ مشورې تبخي هم ورته نه کوو دوی اوسې موږ د وغانو نو د حقوق بشري حقونو پر تباتور سره غو کې تازه څلمو ورکوي د ولیدنو ته ز فکر کوم چې د دیالوګ سکيږي خپل دښنه دوه طرفونو سره یو بل سره تبادله کوي دا خپل یو نیک اقدام ده اما دا اقدام هغه وخت مثبت خو ته چې طالبان حمله کنار مشي او هم نړیوال تورنته باید مشخص پالیسی ورانده کې چې ښه موخه خپل ملت سره خبري کوه د خزینه حقونه باید په افغانستان کې باید تضمین شي یو ټولګوننه حکومت چې ټول افغانان پاکستان وګوري راมายسته شي دا غښاده د دنیا وړي او زم دي افغان په صفه یو یو کس دلته حق لروم باید یو څوک سی مبا نه حکومت کوي زه باید پوښوم چې دوی څه کوي دا ما حق ده دا ما و انسانې حق ده دا ما اسلامي حق هم ده دا نشي کېدې چې شرعي نظام دی او هرشي چې تکي او به شریعت وي او کله چې زغ باسون به د شریعت نه یو یو توره جوړه په ما په سر سر و هي راځي چې ټول د یو افغوانم دی یو معتدل اسلامي نظام نه ملاتړ کي اما په هغه صورت مله ملاتړ د ډيري کې سره خپل ملت سره هم با ته توافق ته ورسیږي تر اوسه امارات په خپل ځای کې پروت دی ملت درمانه ښه دي فقيري صاحب محترم تاسو څه فکر کوئ اسلامي امارات او امریکا اوس په کوم مسایلو سره خبرو بوخت دي تشکر سائنس صاحب تاسو ته شاغل محترم امیرزاده صاحب ته او محترم هاشمي صاحب ته استاد سي د ټلویزیون ټولو لیدونکو او وریدونکو څخه سلامونه او درناوی وړاندې کوم. زه فکر کوم لکه تاسو چې په خپل مقاله کې هم وویل دا چې ښکاری چې دوه اړخونه وځیم مذاکرات ته د مختلفو اجنډا او سرورګلېږي. امریکا یان وایي چې موږ د بشره حقوق او پکېغه مسایل چې دی عموماً وایي د نړیوال مواریدي چې موږ د دوغو د راپورټه کابلو یا بیا بحث کول د پاره alterations Taliban هم هغه خپل پخواني خبرې دي چې مشور استیا تو په جنه قیصره را علاقو د تور لیست مو باسه یعنی ناس مالي میږي چې دواره دواره خووي دوار, دوار, دوار طرفونه وجه مجلس د ډیر مختلفو اجندا او سره روان بل خبر دا ده چې داس مجلسونه بيخي ډير سيوي دي تاسو دوه کال کې بيخي ډير وسوله مګر هیڅ نتیجه نه درکړ هیڅ مثبته نتیجه نه درکړې امارات پر خپل لار روان دي او ولې نتیجه نه ورکړې فقیر صاحب زه فکر کوم چې نه غواړی یو دغه امارات زموږ په فکر زیاتره امارات نه غواړي چې د بلګو د نړیوال ټول نه حاغہ مشروع غشتن دي چې عبارت او مشروع حکومت جوړول دي د بین الاقوامی مذاکراتې د شذو حقوق ته مكتبونه خلاصول دي دا د ټولو افغانانو د زړه اواز اسلامي امارات وایده د افغانانو خپل منځي او کورنۍ مسالې ده په بشري حقوق د شذو حقوق مکتوبونه د بشری بشر دي په دا خاطر مې د بشره حقوق دي د افغانانو حقوق نه دي د یوه سیمي حقوق نه دي دا ټوله انسانيت ټوله آدمیت په خپل خپل چوکاټ کې یا په محتوا احتوا کوي ټوله پځان کړي غړي نو له هغه ځایه یعنی د دا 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 داخلي مسایل نه دي بشری چو کلمره د بشری حقوقو په اعتبار خبرې کوو د ټولو انسانانو د بشر دو حقوقو په اعتبار خبرې کوو هغه افغان جنې هم پکې شامل دي افغان جنې هم د بشریات یو جز دي او سې پر حقوقو باندې تجاوز سوی دي حقوقه پایمال سوی دي د مکتوبو څخه غزې دي شته د هغه رقم نور افغان نو د ز فکر کوم چې د سی بی ای کی د دیډوار خو او دغه برداشت د د ووند څه خبرې مختلفې او په دا خاطر همزې چندان زیات دغه نور تلارمه څور ته امید نور تلارمه چې دې ځخه په خاصه تجارت او ووزي زموږ اكيد ده دا همده چې دغه غونډه چې وس کیږي یا څه ود شروده د دې غونډه د هغه د تنو چورس تلارې دې دغه د پاره یو مقدمه یو مقدمه غونډه ده چې په دې کې به امریکایان ازما په نظر د امریکایانو پیغام به د امارات مشرقه دغه چې په امریکایي انتخاباته روان دي بلکال انتخاباته کیږي او د انتخاباته په جریان کې د امارات تم رسمي پیژندلو مسله مسله منتفده قطعا دا کامیز کده لای په امریکایي کې چې انتخاباته په دوران کې چې بل کال ده ودې کې د امارات پرسمه توپی جن یا یع هم امریکا د دوی سره رابط نور هم شکه زما خپل عقیده دا د امریکا سره چې ځل تبرداشت لږه د امریکا موقف بلاد امارات په اتباق تونسې پدایو کال کې دا ونیو کال و ليله صدې ليله صدې یاته د انتخابات یان د انتخابات را تاګ دی په د داخلي مصرف د پاره چې ځکه چې بایدن چدي تخپل مخالفینو چا غره رپبلیکن دی یا جمهورۍ خو دی د حقوقي د خاص تر فشار لیسوي دی او حقوقي وایي چې بایدن مردا افغانستان څخه په جلا را وېستلو مشته له بدنامي را وړ را وړوله د امریکا د بدبېتی له زیان ورسوي او وس بایدن د حقوق خلکو سره کوما کوي چې زموږته د بدنامي را وړل د پی سي ولېږي او سي اي مشران تر جوړ دي سره خپله کوي دغه وس د حيات چورغل دی په انتخاب دی په کانګرس کې کانګرس کې خصوصا د الټا جمهوریت خو غواړي چې دغه مسأله د بایدن پر ضد باندې استعمال کړي له هغه ځایه بایدن نه سې کولای چې دا یو مسأله چې هغه د امریکې د فار حیثیتی مسأله ده هغه اوس فیصله کړي دا و پرېښډی تر انتخاباتو پورې چې په انتخاباتو پورې چې څو کمیاب کیږي بیا ورستګوري یعنی د د 2025 کمینز کې وګوري چې څه پیښیږي له هغه ځایه فکر کوم دا, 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 دا تړدل تړدل زہ پر تر څو با... پاري... پرچ پروغو عمومی مسائل باندې پیشرفتونه څه ځکه فکر نه کوم چې کوم پداغه پداغه وند کې کوم ډیره کم... مننه ډیره مننه اشمی صاحب ب... اه... فقيري صاحب ولله دغه وند کومه تامه نه لري تاسو په ګمان اوس د امریکایو د اسلامي امارات ترمنس په دې اړیکو کې څومره توپی راغلای ګورو پدې شک نه سزپ خپلم کوم امید نه جنلرم یعنی زه مطلب خپل موماید په دي خاطر نه پیدا کی سی امریکا صادقانه عمل نه کی امریکا ور وخت خپل سیاست کی دایمن اده عربو خبر فنل ممکن بندیکار کی یعنی معنی دا دسی ډیر کوشش کړي سی ځان جاي کی په هر رقم سره رگزکیږي مو پانتون کې استاد وای امریکا په خپل سیاست کې دا عادت لري سی اول خپل یو دولت کې ځان جاي زنده پایګایوی جوړې سياسات باندې کنټرول لګې ټول شيان دي پلاس کې کچیر د خلک مقاومت وکي بیا نو ځنو بسې په پرې دي مانا یو د ژوند پرې دي بیا سې بیا مقاومت وکي بیا ټول بسې وبخه کې دي بیا سپخه وای او بس بیا لاس کې دي بیا سې وای لاس پرې نه دي بیا یو تا دي خو غوته نه ایستکی نو له هازه امریکا دلته د خپل سرمایه‌ګزاري په اساس باندې تیرو شلو کلو کې پزرها و خلګي مړسي وی دي ډېر غټه سرمایه‌ګزاري کړي ده نوس نو امریکادا سی احساس کوي چې لږه صحیحخه دی شرق په غټه باندې د افغانستان په خېصه کې سی ودی لہذا په دې لټه کې دا حتی د ملل متحد ګورډا ملل متحد د امریکایي ابزار ده چې ابزار په شکل باندې کار کوي کثر افغانستان ستونزه څنګه کیږي خو زه درته وایم کنه دا څونه سده دی واست استفاده کوي د ملل متحد دی ابزار په شکل دادي امریکایي اورا پرده هیده نورې چیمنسته وزګور تقریبا درمه سلور مې استمحکمل ملل متحد دا خبر ورکړی چې د تل تداخل سي کارته نه پرېګې مخبل دفترونه بندول نه بندي زخ پدې اندیمس دامل ملل متحد په سلورګي لاواخ پدې کوڅو دي کابل کې هم نووزی لدی جاته سي دغه کار سي مثال د خبرې امریکا پتیرو شلو کلو کې کړای دا اوس هیڅ ساغم نه ورتل لري اصل سي نه پرته د ملل متحد دفتره کې دی وا خبر دوه من خبره د تل د حقوق بشر خبره سي مو کوو مشکل پدې کې دا سی امریکاپه تیرود اخپل تاریخ کی حتی شل کلاندی افغانستان دور کی او یا کلاندی فلسطین پټراجد کی, پو کی, کی یا پونورو دولت ترجد کی هیڅ کله صادق نه د و سیدلای دایمن دوغونه تعامل کوي حقوق بشر هغه ت سیدی وزنی یادای لالی یادای په بمباری کوي هغه بشر هیڅ حقوق نه لري او دای بندیکي پګنتنامو کې به له محکمې 15 کال شل کله خلګه چي د هیڅ حقوق بشر نه لري دا بشر نه حسابي لهذا د دې خبرې د حقوق بشر په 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 چاوکاټ کې حتی دولتونه تمز دي تمسخر جایګر زیات لای نه ده چې خپل ناقصین دي د حقوق بشر دي رالو بل خبره ده سی د سياسي لوب په مابين کې هیڅ کله زست څونه سوچ کوم د اسلامي نظام په مابين کې سياسي لوب نه ست دولتونو له دولتونو سره تعامل کوي زغمانه کوم څه په ټوله دنیا کې دغه دولتونو سره کینی مثلا د غونډي راوخل پاکستان یا ایران یا نور دولتونو زغمانه کوم څه هغه یو کل له وزیر خارجه امریکا سره کین نو هغه بخپل خلک ته را خبري ستاسې را سي دا خبري کوي دا خو امکان نلري غیر منطقي ده نو زه خبره پدې چې دا څه پدې کې شک نسته سی امید خو نسته ورته بده کې زه په خپلام لا فقيري صاحب سره پدې باندې موافق يم سي اوميت نجنل روخ اما کې نستا دونه داسیاغه د دي دیرو غلطي او منفي تبلیغات او يا منفي راپورو ونتیجه کې د لسی سي سي ډیر شيان هغه منفي یا غلط راپورونه هغه ټول مخوسي خلک په خپل مابین کې برای راست وقت هشمې زموږ امارات شل کال د امریکا په وړاندې درې د لې و جګړای او امه دوه کال کېږي دوی د دوه هې د توافق نامې پاسا افغانستان کې حاکم سول بیا زلي اوس څه فکر کوي دا دوه کال کې تیردو په تیردو سره د غاړې کی توفير کړي زه په دې انیمس داوس هم افغانستان په جګړه روان دي یو فزیکی جنگ په دنیا کې ګوره دا جنگ څه تقسیمي دا جنگ تناغه نه دا جنگ فزیکی نه د څه میدان کې ته جنگ کوي بمباري کوي جنگ اوس په دنیا کې میډيایي ګرځېدلای رواني ګرځېدلای اقتصادي ګرځېدلای سیاسي ګرځېدلای فشارونه دي دی دغه په اساس باندې استفاده کیږي دا و او سمزلاول ما دا خبره کړې سید فزیکی جنگ افغانان و وغټله حتی میډيایي میدان کې هم افغانانو په حقیقت باندې غټلیدل په تا دلت رواني او سياسي او اقتصادي جنگ سره روان ده په اقتصادي کې يعني نسبتا دغه فشارو ته سي وګوري د کم امکانات سي وګوري په اقتصادي دغه کې ممارت اسلامي افغانستان غټلې ده خو اما دلت رواني او سياسي جنگ روان ده په دې کې شک نهسته امریکا خپل جنگ کې دا خو سيد عسكري خلک به شته سوي پینتاگون هدلته وسوزرته خارجه او ریاست ته دا خلک لګیا دي خپل جنگ په مخه بي اي خپل ابزار استفاده کوي د ابزار دي سياسي خلکو يا دي امریکا دي چوکات په انداز باندې د ابزار سياسي د ملل متحدي ابزار دا ميډياي ابزار دا, دا رواني جنگي ابزار دا حقوقي بشري ابزار دا د سي د دا دولت او هغه دولت aksamal khid di په چوکات کې د خپل ابزار دا مثال د خبري يورزي او رپايي دولت يڅوي بلورزي بیا بلڅوي مثال راپورته سي سيګار دي افغانستان په باره کې دي او فاينانس يا دي پيسو په باره کې دي مالي فساد په باره کې جوړسوي دا هغه راپورته کې امنيتي راپور ور کوي بلورزی او بل بایدن وایس نه افغانستان لدغه مشکل چې قاعده په افغانستان کې نهسته بيبل راپورته کې یې نه دلته ټولي ډلسته دت چې دا, دا غ رواني سیاسي فشارو جنگ روانه تر اوسه افغانستان په جنگ کې د دیما دی په ان باندې دی. په امه لدې چې الحمد الله خلاصوي چې دلته افغانان روزانه وو 700 افغانان شهيدان سي يا كورونا و نړيږي افغانستان پر تر جيكي پروتې کې شک نشته الحمد الله اوس موږ خپل امنيت لله الحمد لاس تکړې مرکزی قوت دلته الحمد الله وجود لري مرکزی حکومت ته رانو سياسي مبارزه په دې کې شک نشته سي امارات اسلامي افغانستان حتى ټول ملت افغانان په يو سياسي مبارزه کې بوختي سي خپل استقلال وخلی حتی دا دیاغه خبره سرازې د فضا سدلته مثال د خبری نقص د حریم فضایی کیږي خدای خو په دې خاطر کې ګور امریکا دلته لتهر اشغال یا غلامی حکومت سره دلته دی ډی ډی آر په نامه باندې دلته یو یو پروګرام یغه کوسی په خپل حکومت صلاح نه د ورکړي حکومت د افغانستان ته هاغه اسلحه سې د د روسي چې افغانستان ته پاتوله کسکاډو لکه نور بزي بزي هوائي لکه داشکا او زیکو یا کو یو بزي داسي هوائي اغه او مشکونه او زمين زمين اغه زم ځکه زمكي مشکو دلته ټولته انفجار ورکړن حتی غ روسي اسلحه افغانانو ته نه دریږي دا اوس کچیر افغانانو په خپل لاس کې اسلحات درلودایي فزای نه امریکا دلته تجاوز کولایس وای نه بل چا کولایس خو چې ب کمال تاسف وسما امریکا وای سمو 1 میلیارد تجهیزات تجهیزات عسكري په غزان کې بریږي چې پرې کې پاس لري کې یو ام 4 پرې کې او یو ام شانزه پرې کې نور خطول د عسکري موټر دي د جپان پريخي دغه چناي دي او تیاری سي افغانستان ته په دغه 8 مليارد دا ډالر کې خللسوي دي ات شپې ته پوزبکستان او ټوژکستان کې سپه پراته دي نو خبره پتيږي کده د اسلامي امارات پیغام به امریکا ته چې په دغه کټنو کې دمانبندې دي امارات اسلامي څنګه اعلان خړای د دې پیغام به داوي سي افغانستان غواړي غیر منسلک مستقيل دل تزن وقي له ټول د دنیا سره غواړي سي خي اړي کې ولري او هغه خبرې چې په دوحا کې ورته ویل سي دي سيده اجازه نه ورکي چې د افغانستان خاورې بلچا په ضد استعمال سي هغه په دې دوه کلو کې ورته ثابته کړی ده او لدې بعد هم مرتوا یې د دموخ خپل واجبات سې کوي کچيري غوړي امریکا له افغانانو سره په سمو اړیکو باندې یو متقابل محترم اړیکو ولري ولری به او کینلری هونه کی کینو ترمنه نا امیرزاده سه محترم دواړو قدرمنو ملمنو ویلې سې د دوه له دغه خبرو تمنسی کیدلې تاسو مخکې خبرو ته اشاره وکړه سې په دغه خبرو کې دی د نور افغانانو تم ځای ورکړسي اخوات زینو مخالف سیاستونو د خبره کړي څومره دا مساله مهمه ده خصوصا نو امریکا سره په ناستو کې ترسو لام اسلامي امارات نو راخوا نور افغانانو مخیلسي ا فقر کوم څه د خو کابل کې یو اداره حاکم دی اا طبعا د سیمه یودونو سره نړيوال سره امارات اسلامي پتاماس کړي خو د تماس کچو به معلوم دي چې کوم شکل هغه دی فاکټو حالت نسبتي دی فاکټو حالت لري څه رسمي مسله نه دی زه مو شې سره موافق نیم چې موږ ډیره مو مستقله هواتو یا کوش په دې کې واسي موږ باید په دې کوشش وو وسو چې باید هیوات مستقیل وස او دا د استقلالت مسله و اوس په سن ایصر کې نه وای تعریفونه لري ډېر هیوا دونه سیاغه شکل سي ام شمس صاحب وویل استقلالیت اغه مانانه ورکی ووس موږ ډېر مجبور او بیچاره هیوا دی موږ باید خپل ملت سره باید خبري وکړو ملت باید په غږ کې ونی سو ملت ګډه به مورکو دا یمو اصلي مسائل له سبات سره کینو او د ملت تقریبا 1000000 دولار څخه د هیوادنه بهر ده ډیره لوی نفوذ ده دا ټول شان سه دنیا در باندې پویږي ستکه کوم ظرفیت لري هدف مې امارات طالبان نه ده هر حکومت دلته موجود وي او په دغه شته او شکل وي دنیا ور باندې پویږي ستکه کوم شې لري او سه ما وړاندیز دادې خا موږ دوه کلاړو د امارات مشان دوه کلاړو تاسو نړيوال سره خبري وکړ نتیجه چی شې ده اشې مې سره مخ کې ول سي خا مثلا نو ورکړ سي خودا خو خپل مل سره خبري نکي الته نور هی وادونه کې منځ افغانستان الته سیستم یو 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 مهم مشخص ادارې موجوده مثلا پالمندان لري سنان لري اته په کورنبان دي خلک خبري یا مثلا حتی د ربستان شاهي نظام یو شاهي شوره ترمنل دي او شوره لري مشوره کوي مون خو د افغانانو په صفات طالبان د طالبان د صفنه بیرون خبر نیوسی کیږي موږ حق لري چې پوه شو او خپل مشوره مرتور کو بیا وخت ته په خپل منځ کې سره وسونځل دونی لري دنیاوال د دو دنه به اسوي استفاده کوي یم ما په ان تناضا وق بشري مسایل بني د ظاهري مسایل هم دي چمریکات او نور هیوادون ته اهمیت لري په دې کې شک نشته اما از فکر کوم چې اسي نظام کې ور سره خبرې کې امارات څخه کم خواته دي اصې ناسم او د امریکانو مساله ده د تلتسي د امریکانو موقف دی چې امرات کوم خاطره او څنګه سې توافق ترسيږي کله چې د اوسن امرات وی چې پریکړه نشي کوله زه دا وایم چې ښه امرات امریکا په خپل ځای پرېګده د سیمه هیوادونو خو ته په جګړه کې ته په جهاد کې خو در سره مرګاري وکړ خو ته لاړسه حداقل خیر امریکا یو لازه دی خو ته کېده د سیمي هيوادونو سره یو نتیجې تورسي خو سوق د مختصي ته په رسمي توګه پیژني. خکبیاوي سدا هم تر امريکاتر اغلاندې نه تر, اغلان تر قیودات لاندې فکر نه کوم. دلته ډیر هيوادونه د شاته شمالي کوریا، ایران، روسيا او سې هيوادونه ډیر د امريکاتر اغلاندې ډیر نه دي. ګوري یموک مساله دا ده چې ا جرات به اتو. جرات بای تو کو خپل ګټ بای تو پیژنې ځدې او پان پوسټفاد ا ما هيله دادا سي چې امريكان سره به توفق ته ورسي کو دای موخ په خیر دي والا اوس په دې باید خبري وکوس دلته د دوی ګټ هم خوند شي او موخ ګټ هم په هغه کې تعریف وي دا غ موضوع ده سي دای موخ ان د دنیا خان سره به مختل لرسي کې تاسو د امريكانو کومک په دې دوه کالو ګوري 포무رات طب مراتب د چین نو دروسی اسلامی امارت وایس غوی د افغانستان په کورونیو مسایلو کې لاسوانی کوي ځینی دا د تاریخ یو ممحکه د مسلون فقری سه به شم سپدیر ورکړي اې ما یو مشره ورور دی یا ما توربور دی هر نوڅ پختنو دوت کې ور باندې کوي درا غله ټول ما حق قبضه کړي زور ور باندې رسېږي وزم د دې کل ملک باندي ملک تز زم او باندې خپل ارس وړاندې کوم چې دغه سي زور را باندې سر کې داس زیاتی را سر کې بیا م سه حق مو ګوره بیا داسې ام داسې تعریف وک او سی ما زور نه رسېګ ماره سره زو خپل ارس وړاندې کوم نړيوالو ته چې امریکا وي عربستان وي پاکستان وي ایران وي دغه نړيوال هوادن چې دې خبرې خبرې نه کوي خو تاس او دوسرے خبرې کوي چې خپل ملات سره خبرې کوي مونږ یو توافق ته ورسیږو دا د مصلحت خبرې د خو په اسلام کې هم جواز لري مثلا زه تاسو مثال در کوم یو دي خارجي راشي فقیر سه یو دي ډیر یو دي یو چې اغه اېموختو لابراتورانت محترم دي باور او کسي د امارت مهم مشانه مرصله ګوري اغه خپل افغانان سره خبرې نکي ولې ولې ستونزې پیدا کوي نه ده د امارت د مشانه تنه خصوصیت دی مونږ افغانان د سیو منګ خپل منس کې د خبرولو لپاره هیڅ وقده سې یو میکانيزم تعریف کړی چې یو نتیجه ته سره ورسيږي دوه دوه تړون فقیر صاحب خپلې غونډه کې هم حضور دوله موږ دوه تړون چیرته عملی کړسې ال تا یو جو چې ډېر مهم دا و چې بین الاقوامی مذاکرات په نتیجه کې یو اسلامي نظام راوستي ته خوراغلې د نظامی زور په واسطه ټول تش ټول شند رنګ کړ خدا هم به را سره و ما نه كنسی الته دوه تړون کې د یو احساس دا دي احساسه خو غزا بل اساس دا وسه د بین الاقوامی مسکرات په نتیجه کې باید نظام را منست شي مشریت تابع طالبان په مشروطیت من کدان خو تا خندې شوی قیدات وګوره سیاسي ګډون وګوره مشارکت او د احزاب او د توقف وګوره یعنی تنوع وګوره خپل فشار وګوره دمر بلانرو فشار وګوره دغه ټول شاند په یو شکل سي تاسو تا او ما خاطر وانیستي مونږ هم حق لار وسره د باندې اعتراض وکسی کوم شي ست رواني ثبات بدبختي افغانستان ته پیخي کی زم پکې جو بلی کوم زه حق لار هم وسره د باندې اعتراض وکم در تخبل مشوري ودان کوم اتا د خیر او شر لپاره باید زه خپل مشوري ودان کوم اوس پر دوه کالو کې یو بیلګه سو راته بوګته کی سی پراساس دیو میکانیزم مشروح میکانیزم چې ملت ته ورندې شوی سي دغه میکانیزم پراساس موږ خپل ملات, ملات سره خبرې کوو حتی زه ته یو مثال در کوم مثالنا متیریګم بی خیالونی مساله ده فرقي سیوا شو میستې واليان سيدي په کابل په افغانستان کې دوه خلک سره اسنه ګوري یعنی موږ جوړ جوندي سره نلري ډیر کم ګوري یا خاص اماغه ولایت کې طالبان و یعنی طالبان موجود دي او وسمدو سره د مغه سیمي خلکو سره ګوري كتب وړه حتی دغه ملت او اوسني حاکم حکمان ترمن سره د سر افتامات نشته دغه ټول شاين دنیا در باندې خبر دی رازې خپل کړنی داخلي کړنی اصلاح کو مشوریت وګیډيټیشن میکانيزم تعریف کړي چې مثلا دغه مشهر یا دغه کمیسون غله غن است اسوسیاسن سره خبرې کوي د هوا ته سه بهر دي د پخپل ځای ا مه اله داسه تاس یو یو اداره را منځ تکي چې فقټ احمد وی محمود وی مشرتابه مشانل ته بده حضور ولري چې راشي تاس خپل ارز دي ته ودان دي کې تاس یو شانسه الته به مونږ ته امر معروف چې شول سه سم شکایت ته به او ته ټلیفون کې سد سه شکایت لرم زه شکایت نندم ا ته ټوله کرونه باندې شکایت لرم زه خیر احمد مرتوی همسه د خزینامه کاتب ولې بندې دایمه جواب لري خو نه لري نو حتی ضغط یو شی هم نه ده شوی او بل مسله زه ډیر معذرت غواړم سیم د کبیر حالت اوس حاکم ده ډیر کبرې برخود کیده امارت منسوبین مسؤلین فکر کيس وروره زایم په دی حیوانات کې نور هیڅ څوک نشته تاسو دواره ما مشانه یسته ګورې د تاریخ په ګدو کې ای تاسو نه ډیر نظامی زور په هیوات کې موجودو که سولد نظامی زور د نظامی مسلحو په واسطه تامین کې د ممکن نه دی د یو رزبې د اورزبي ترې مور از نشته خه کوالو افغانستان دا دا دایمي صوبات سختونکو نو حل لارې دا سین نه ده حل لارې د یو غانانو یو مل dialogue دی مل dialogue نتیجه کې مخ اتد امارات اسلامي نوم سره مشکل نه لرو خپل تخپل کا قوانين ادلانه او ته تسويب کا هر نوم سره پکې وي چې ز پکې ځان او ګورم در سره زم او سه ځان نه ګورم ته فقط ز دنیا سره اړیکې نه سي خپل امارات داخلي خلکو سره خبره کوي خدانو اطاعت کردې دا به حالت دي نو یشغال غوندي طارفي سرور ز زورلرم څوک یو خړی حاکم دی یو یو پسلا یو ډالا یو ګروپ د حکومت په شکل نه مخلمنس کې سره خبرې کوو زه هر چاته له سره معاملې کول نو ایتایسه نو هغه بیا بیل مسالې ده مون خو وایي چې تم وګ خپل ملت همستا خپل دي تم د دې ملت جزئ عامه ملت ټولستان نه دی ګوره زه د ما خبرې تکمیل شي ملت کې ډیر متنوع تنوع لري فکری تنوع موجود دي سیاسي تنوع موجود دي او موږ ټول افغانستان لپاره متحد یو که دویسته نه تدوان انسان لپاره کار کوي نو بیا د हल्ला رن دا او ما باندې څومره فشار اچي فشار د خبرو فشار د د د فعالیت فشار د هرشي د نو بیا نتیجه شي کې یو انفجار ته زمينه باربري نو دین انفجار لپاره باید ځان وژغورو نړیوال دښمن موږ ته کومین نه واستې کې څومره فشار واچو د د निजामي زور په واسطه سور نشراتلې بغه سولې سره سي خبري دي خبر پر نتیجه کې هم دنیا سره ته نتیجه ترسي کې هم خپل ملات خيروسي فقيري صاحب تام ويست تازه ویلی چې هیڅ دي 2 میلیارډ ډالر افغانستان سره د مرستو کمې شوي په داسې حال کې شه illet دي اسلامي امارتنا سا مې تګلارې خي وايي کله په دغه تګلارو کې بدلون رانسي مرست نور هم کمې ده لاسي فکر کوي د دوی به د خبرو کې پدې واس وشي بل اوسه سهر صاحب دا مهمه مساله ده واقع هم افغانستان یو غریب بیچاره ملک دی د خاران عمرسته ضرورت لري او اوس په جهان کې نور پرابلمونه دي د اوکرين پرابلم دی د سودان غېدي د یمن دی د نورو مشکلات دي او د جهان توجه غي خواته وشته بل خو دا ده چې په جهان کې Uh, افغانستان د امریکې دफार پرایورټی نه دی او په خواه هم امریکای ډیر کومه کا وسام كو ډیر کومه کوي كو تر نورو ملکونو د افغانستان سره او خوري د امریکې د امریکې فوکس او تمرکز هم اوشت دي د افغانستان څخه امریکا نو د غلدنې کتنې د سره پاره دی یعنی په افغانستان یو واکان هم یو غریب ځای دی د امریکې د پاره او دا غلي د نړۍ د پاره دی چې دا دغه مشکل دی پاره دغه اوسنی مشکل چې غلي دی د امارات او د جهانی ټولنې او د امارات او د افغانانو ترمنځ دغه د پاره یو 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 د حل لارې پیدا سپځي کې چې اکناستای نه د یز خمش سره ګنس پټوالای چمارات نه د خپل خلکو سره مشارکې جبه پیدا کړي دا او نه هم د بېمی ټولنې سره مشارکې جبه پیدا کړي دا او هغه یو دهغه د مشترک جیبی د کمبود اساسی اړتیا د چمارات خپل خلکو ته د احترام پستر ګڼي د کټلې د خپل خلکو سره ډایالوګ نه دی خړی د خپل خلکو څخه مشروعیت نه لیدله سکهڑی امارات عموما پېجابا ښکې چې خبر ورسره وکي یا په قهر سي او یا د خبرې د خاريجانو د سیسیګني حال دا چې اصلي مشکل اصلي مشکل داخلي دی افغانانو ترمنز دی او په هر مجلس کې چې وي باید افغانان سره وزای سیکشن یا د خپل دا مشکل حل کړي دا افغانستان اساسي ستونزې سیاسي ده داخلي ده سیاسي ده او هغه انحصار د قدرت تیاده د افغانان په تاریخ کې څو ځله د غسرغلی دي هر هر څه هرڅوک چې ارک نه نه وته لیدي هر ګذانت د یو میراثي شی ګڼلیدي چې دا د پلاور اوف د نیکه میراثي او آه, نور افغانان په دې کې حق نه لري نور افغانان باید صرف د دا, دا او امریته لبې کوه او ش... نشکريبا ونه کې افغانانو سیاسي طرز, طرز تفکر انحصار دي مشتری روز پوری پدې نیو د لاسوی قانې سیوی مشتری روز پوری پدې پدې عقیده نیو سیوی چې قدرت امانتي په نور جهان کې پټولین پر اکثر ځای کې قدرت امانتي د خلکو دی خلک یې ویدل تور کوي بیا دا غڅ خښلی نور دلته ورکوي حکومتونه زی راځي دا شنه دي چې واره حکومت راسی نو هغه حکومت اباد پوري دی تر هغه وخت پرې باندې پار کناسی چې بل ډل راسی فقیر صاحب ولی اسلامي امارات تا... ولسره ګډه جبنه لري او تاسو په وینا فشار پر ولس ندي ال څه دی ال ته دی چې امارات خپل خلګ ته په درنست ترګ نه ګوري د احترام په سترګ نه ګوري امارات چې خپل خلګ ته ګوري سپیرا سرببرې افغانان ونی او امارات فکر کوي چې په دې سرببرو سپیرا کمزور افغانانو کې هیڅ نه ست اصلی قدرت خارجیانو سره دی وکنه هم دا غسه کله چې وخارجہ افغانستان ته ورسې دا مره ټول مشره دا غو استقبال تورزی او دا غور ته وای چراسی مهربانی وکي راسخ فل خپل سفارتونو خلاصي یی دا دا مره مګر اماره 3 خلخ خپل خلکو ته مراجعه نه کړي نه نه شوراره غوشته نه رفرندم راغوشته دی یی دا خلکو سره په مجلسونه کړي دی چې دا وس د څنګه دا مشکل حل کو امارات افغانان ته د سپیره سرببر یو فقیر ملات قص ترګوري او دو دا, دا دا بیا هم وایم چې دا د افغانستان په تاریخ کې ټوله حاکمانو دغه مشکل دی چې خپل خلکو تخپل ځان ته د احترام پر سرګ نه ګوري کله چې تخپل خلکو ته د احترام پر سرګ وننه کوي ستا سي معلومات څه دي چې امریکا با افغانستان سره سمره اقتصادي ثبات لپاره کار وکي خو سن په دغه نتي ورسته او غوندو کې با کنداسه توسي زه فکر کوم کچېری امارات هغه څلو پینځم موارد موارد چدي چې هغه مشروع دی د افغانستان د غټ د غټي پښینغشت دی چاغه د بشر ووخ دی د پښو ووخ دی د یو عام شاملانس به یو عام شامل د کومه جوړول دي چې ټونه د افغانستان ګټ پکښن غټ غشت دي کچیر امارات ووغو شان ته غاړه کښیر دي زه فکر کوم اوس هم یو احتمال چانس موجود دي چې دنیا غواړي افغانستان سر کومو کې د دنیا زړه واقع پر افغانانو باندې سوځي مهاجرین زين راوځي فقر پکښی کړي هر سړی چورته وګوري پر افغانستان زړه سوځي دغه دغه ش ا 1 ټنه څنګه باید افغانان استفاده وکه او هغه هغه وخت کې درې چې په افغانستان کې اون مشروع هم شامل یو مردومي دیموکرات حکومت موجود وي ام د خپل خلکو سره ملاتړ ولري مشروعیت ولري او هم رس بهر رسمیت رسمیت ولري او دا هغه وخت کې دلې بیا هم وامه د د د ملت د حکومت یا د د هیواط داخلي سیاست د خارجه سیاست ته یې نوې خلچتا څخه په داخل کې زورورۍ اېست د ننه زورورۍ اېست د ننه مشروعۍ اېست تاسو به هر هم مشروعۍ اېست ستاسو په یادی د دغه په خوانی حکومت ټول دنیا پر رسمیت پیژندلی خو د ننه مشروعیت نه درلودي د ننه املاټر نه درلودي د امریکایان د تاګ سره دوی هم لاړل موږ باید دغه و منو چې دغه سره په بری دغه سپيره دغه خور دغه 3 14 افغانان اصلي زور اصلي حاکمیت د دوی دی او دوی ته باید انتقال ستور څو پرچدا خبرونه منل سي کور وړانده کور وړانده اشوميس د میزاده صاحب خبرم تاسو و اوریدي د فقيري صاحب هم وايي اسلامي امارات پرولس فشار لري ول سره غډه جبنه لري پرولس خبر کوي ول زه یو یو شی باندې باید مو تفکیک کوو یو سیاسی خبر دی یو اصلاحاتی ادارې ده په هر دولت کې اصلاحات باید په مرور دی وو زمان سره په هر شي کې راسی په اداري چارو کې راسي په نورو چارو کې راسي د خلکو مشارکت کې راسي دا یو داخلي موضوعات تس کې مثلا سعودي د په داویا کله کې چې من درلود 15 کال کې کیسه دا شوراب کې جوړ شوی نو د ما مقصد دا ده چې دا, دا اصلاحاتی ادارې د توې ول داخل پور رپتلري دا په هغه پور لپنلې خارج پورې را ورو دیو دیو, دیو د وحیطن د انور ش یاو باندې بځای یو څره نه وا چې اوس موږ دا تکرارانه خبري کوو د افغانستان اوسني وضعیت سي هرڅونه وسړي نتیجې د غښلو کولو ده زه دلیل درته وایم ګور په افغانستان کې نهزهتی اسلامي افغانستان په دیموکراسي سره د یار له سوا دوه سلويک یا د 1500 کلو کې اپوغه کولو کې پيش نو نه سوچ پېتم کولو کې تاسیسو ناحضرت اسلامی په افغانستان کې مثال د خبری دلته جمعیت سو حزب اسلامی سو اتحاد اسلامی سو او هم مولص په خالص حزب دا نه ست دوام وکړ دوام وکړ د خلکو مابین کې شخصیتونه و د خلکو مابین کې رهبریتونه و خلکو د جمعیت خلکو بازي و, و د حزب خلکو حتی دموکراتان دلته خلقیانو پرچميان تودیان ځانو ته حزب نه جوړ کړل پتیرو شلو کلو کې امریکه یو لغټو اهداف چې خداوس دلته سیاسي ساختارونه لباينه وډول ګور داخلي کې بیا بکړل احزاب ورته پرچا پرچا کړل هیڅ به پدريو تقسیم کړل نه پیغام سیاف چنګ کړل ربانی د څکل خرچه کړل یعنی <متصف> توګه د ما خبره تیار اوس غوګونی سږه دغه جته اعظم ته مپریک د سایلسه کله سدیدا سا. سیاسي ساختارونه لباينه یوډل سکل امریکا لدیږي وتختدل داخله ټول وتختدل کنا د ما په باندې امارات اسلامی افغانستان د تامه ده او سربل ده احزاب سره یالو خلکو سره ځان سیاسي بولی د افغانستان هغه بولی کینی ور سره وغيږي ووس په د افغانستان کې هغه نتیجه د شل کولو د ساده سیاسي سختارون لبینتلی منظم نتی یو په بل ما بین کې ویدل دي څلور نفر راپورته سی یو سلو شپته حزب بدل ته جوړس وې ته د خبري سایل صاحب د د د شلو کولو تیره ترجدی کې افغانستان داغه حققيري صاحب سدا واس ورکی زب خپل نه مورسره قانی زه هغه سرببر افغانان هغه دي د انسانانو او د مسلمانانو تاج بولم لدی جات سیاغه په سنت پرابر دي د خدای پاک لدینه چي د انګريزان په وخت مقابله کړي د روسانو په وخت مقابله کړي د تیر شلو کولو کې مقابله کړي خو دونو ستا خلک تر دي اندازي د امریکا ضعیف کړل سدي خپل ساختارونه ټول پرېخه ول منډي وخت تیر ټول وټیټدل سیدا څوک پات دي سپدې ته رشل وکلو کې ستغه ډېر سيزان ته هغه ور کوي چې زه حزب لرم او فلان لرم سي ورتو وای دوه دوا نه لپاره ور سره نه راټولې کې دي خپل حزب اسلامي اماره سره څومره خلک دي هغه اصحاب چې ته تر اخيره زه د تاول سي دي په خبرو کوس نو ما پرېګ د سوال مکه و زه د خبر ته جواب وایم ګوره بل خبره ده چې خلک لا نه سوال دی خپل میدان پرې کول کاش کې د دوی دونه نارانو وای چې کینيستي وای دلته درې دی لی وای کمړ کې دل کې اعدامه دل دلته سینا ور کړې وای وړلسي مجددي د وطن بچیانو سره خبرې کوي د خبرو په اساس باندې موږ بیا د افغانستان سره اګه سو کابل خو ما خلیدې د ټول صاحب ریکول حتی عدالت عسكر ما خپل لیدل په 2000 افغاني ایم 4 خرڅول خدای چې کړه او دا د مثال امارات اسلامی افغانستان وکول په اولش پوک تر دوبه جو د شپې د خلکو چې والی سیمارات اسلامی ځوكونه ني نی نیواز اګه مې اوس مې سې دوا کاله ترڅو وې دي امیرزاده صاحبم غختنه وکړوای دی ولز غختنه نه منل کېږي نه وردل کېږي تر اخیره سې غواګون نه خبرت نه سر رسېږي دا یو خبره دا خپل دی ډنکړې امریکا ډنکړې ټول سخترونه لباينه وړل د افغانستان فرهنګ لباينه وړل د افغانستان احزابې ضعیف کړل ختمې کړل خپل مابین کې سره وېشل د دې په جې سياته حزبونه په افغانستان کې یو څلور شپې ته حزبې کړل هر نفر د ځان لپاره حزب تاسیس کړل څلور نه فارنه دی ور سره دای هیڅ دحته یو کس ماته ورزی وویل وای زه هیڅ بل رمال کسره لک مول <سؤال> ته چی شیز بل لري وای ولی تا نه دل دي په فیسبوک کې هوادارانه پلانای خپل نومي واخص تا بیا زره کس فل ورز لرم یعنی د خلکو مابین کې داس یو یو تفکر پیدا کړی او سمګ باید پارکور کې یو هیڅ بولر دا یو خبر دومن داغه مشروور سی اوس موږ اطلاق امیرزاده صاحب وایي دا شل شل کله په دې جنگ کې او دا کش رور ولی نه ور سره درېدو دا په ګونتنامو کې پراته وو په دلته نوې ځره بندیان سیاسي بندیان پراته وو په کولوي بمباری کېدل په کوروي چاپیل ویدل په کله کې بمباری کېدل شهیدان ته ور ور چول دا وسم د څورې مخ کې په بولدک کې د رازق بدبخت وسم د خلګې سرایستلې د دی ډېر سلوې کسان چې ژوندۍ خپل خلک خکول دا چیرې ول سداد د ورور لاسونی سي دا یو خبر نو زه دې د ما مقصد داده دا سی اوس کته وګوري امریکه ناتو نور دولتونه سره لټول اسلحه په افغانستان باندې کنټرول نه وکول آیا وس طالبان دونه قدرت لري چې داسې کنټرول وکړي خپل ګوندونو فشار راولي خو د اروپا مقابل کې خو هیڅ شي مله لري حنا سره لري نه تایاله لري نه درون لري نه پهل شي لري نو پرولس فشارونه والي دي دوی, دوی دوی, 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 دوی ویله پرولس دو دوی فشارونه دي زه دلیل درتو یم راځه کنه تاسو خپل پژواکی وا مستقله رسنۍ ده دلته دې په کابل کې ووځي کامراد راو اخلي سونه خلک د امارات لوزیه ته خوشاله دي او سونه خلک لري احزاب, احزاب خوشاله دي څنګه موامیر زاده سبناز دای وای ګورځه شخصي خبره نکوم زه د سیاسي ساختار خبره کوم زه په اشخاص پورې کار نه لرم نو احزاب خپل دلته خراب سول په خپل میدان پرې خوول په خپل ووتښتیدل لچا سره به وغي دي دای بل خبر دو ومن خبر داد سي خلګ سره قتل زوائم کاولن دا خبر په ډیر اختیار نه د ساتو رز مخ کې دلته چیرې پرونه بلوز سیلاب زبلی ولایتونه و والی په خپل په خټو کې ګرځیدل نو قتل به سره کمی کله سيزلزلزلا واسو زه په خپل شایدم وزیر مهاجرين درګر د دا په داخل کو بندي ګرځیدل نو خبر په دې کې دا څه که احيانن د اوس سلسله چا سره و نه ویني دا باید راستي اصلاحاتي دري راستي بایدونی نماسټه. باید دا اسلامي حکومت کورنه مشروعيت لري. ګوره گورا... که مشروعيت نه وای ګوره زبه زبه درتو يم که چیري مشروعيت نه وای افغانستان په د یو لسورزي کې امارات اسلامي افغانستان نس وای فتح کولای. که دا خلک نه وای ور سره ولاړ دی افغانستان مشروعيتي نه درلودای دا, دا خلک مثال د خبري ټینګ هوټ د خلک ور سره نه وای ملت له دې سره نه وای دا رقم دا رقم نه راتللی امکان نو له دې جه تسمو وکټل ګوره د مجاهدینو په وخت کې روسان سکلش کاست خوړل دلته نجيب حکومت سقوط وکړو دلته دغه اسلامي احزاب څونا وخت لاس خپل مابین کې سره وجنګېدل دلیل چې شيو سمشرويات تقسيم سوويو يوعد خلق يو د ولایتونه لا هیڅ سره يوعد خلق د ولایتونه لا جمعیت سره ولا سیافه سره ولا نور دلو سره په دغه خاطر خلک جنگېدل نن نو راس خلک ټول په یو طرف ولاړ دي خو سبب دغه د نسره په مابین کې راځي او د خلک حکیمان کیږي لکه نو خبر از در تکوم پدې کې شاک نستاسې اصلاحاتي اداري زی اصلاحاتي داري بولم په عالم اسلامي کې په ټول عالم اسلامي کې تماته جمهوریت را وخه را وخه ساره کې جمهوریت وی او دا احزاب غل سره تبادله کوي دیو ديو شکلي انتخاباته په پو صورت پوري واغه خلګو پیشرفت کړی نو دا بودن دی اکثر احزاب بے فائدہ ده بلکی تاوان راسی یو ساختار دی یو ملت دا. اما اصلاحاتی د دې بالکل موافقم ټول خلک د ور سره موافقه شورا دی ور نشي میسر بل چې جوړی ده خود به خپل حکومت ویني ولا دې ته ضرورت تا کار بو امیرزاده صاحب اشیمی صاحب اشاره وکړه چې مشروعیت نه وای دوی په یو لورازو کې نه راتل افغانستان نه نیوه دغ راځ وی ویل چې احزاب پشتون حکومت تستون زاړي ور سره موافقه یست <coughs> ا سایل صاحب زه فکر کوم چې فقیر صاحب چې ما په یاد دی دوهې پوناستو کې کلا کلا دوه 100 ملي دلته سي دوه پتلل کېشته و ونکم دا ټول مشان د امارات هغه وخت سي مونګ فعال و د سولې په پروسه کې خپل د امارات مشان ورسي مونګ نه پوي د 10000 افغانستاني مکلاص تر ازي د خپل وای یا به افق وړه ما شم یم یا به دوی صحیح خبر نه کی یا به فیصله بل شیو زه تاسو فکر څه دی ګورې س نړيوال ملاتړ طالب سر نه وای د سه ممکن نو په دې کې شک نه سه طالب شل کال د قرباني ورکړ د سه یو سوګ یو هدف تا کې چې تا په ان دا هدف هر شي وي خپل هدف د سوګ سادهګی کې قاتې پرې کنده ګام پورته کيده طالبانو په وصول کې وس هم موجوده په خو هم زه د یو تالب د خلنو ته مخالفت په صفات چې د دوی کړنې مننم کیننم مننم خو دوی اصول پمده شکل وس کلم مشروعیت د دا... یو يو... یو استبابه نشته لته مشروعیت د توپک په آ... ميل ناراضي توپک په زور هغه مشروعیت ورته وایلی نشو ته ووس هغه د یو يو... یو مفهم سیاسي مفهم ده دا... آ... آ... چه... چې ته یو نظامي زور لري غلبه کوي ټول نيسي فرض وکې ته ډیر زور د در سره وو په یو یو لس ورځو په یو نه کې دیونه یو وخت شل کلمه کې بل چا سره زور دا زور سنړيوالو بل څوکو بل څوکو اماس در نه ونېول څه هیڅ هیڅ په هغه کې زور در نه ونېول مونږ وایو څه ها د کله کله د چا پکدان سمره مونږ توان راسي توه یو ځل ډېر افتخارات حق وخت مو کولی شي مکملت په وساینه کې ژوند وکړي زه ته و شای وایم امدلته سو یو یو میشت marked فکر کوم چې اډو میشت marked انا سقاني صاحب او همدغه متقس صاحب خوست سفر دلو خوست کې یو سټډوم د الټا د سټډوم نیمه ترخه کناست ودغه استودیو م کې عکس موجود دی تاسو هم کړي سه تاسو هم خبر شوې وای بشم سه بیا تاسو چکه جنالجراد په نوم یو شورا دلو ام دغه استودیو ته لوی فقری صاحب بسته استودیو مرتد کړ تا نه ډیر خلک ورته ناشو خو داس خلک یو مثال مترته وای نن تاسو هم خلک راټولئږي چې سره سر زور د حاکمیت د پیسې د نور شاینې ضرورتونه دي سبا ته ما ته نهستې دا د ټولنې مشروعیت یا د یو صد دیو نهات مشروعیت نشي کړي اوس مثلا زم داویم د پاجواک هغه او او به 1983 بلونګي به ایستکي سپونوشه د 83 دی د خلکو نو پختونه کوو ستصه حال لري د ټولنه پختونه کوو د دغه سیافق عام افکار په نتیجه کې تاسو خپل پالیسی نه به 83 ترتیب کړه د نظامونو اصل دی نظامونه د خپل د کونو په خاطر رفرندم جوړي نور مسایل ترتیبي سیس کوم خاطر وایم خلک چې پویږه خلک مې دغه شی غوړي ځان ای ایاري ای ورسره تاسو د یو مسؤل نظام په فدا کار پې توکي امه په ان اشتباه مشورې خپل مشان ته ورکوي زه مشان ته وایم چې خب... د خلکو په دغه مثبت مزبط... آ... چې هر شې درته تا... اسپیناو درته د 4 4 درته ناوې ورشي وېسبې خرشه جوړ تیار ده بيخي بيخي خبر نهسته دا څه خبر نه ده دا ایم اپ نظر خپل حکومت سره هم جفا ده او او د دې نظام د ملاتړ پو هغه کې هم جفا ده تاسو لرسي خپل کړین یو پلا لسار ارجوی کې چې ملت سره پتماس کوي دنیا سره یو مثبت نتیجه ته نه رسیدو فقط ویسه مونږ مشته په یوله سوره زمونیول و وروره خو دغه ته هیوات دی وس کنوپتی مختزو د تکراري خبرې کوم نوبتی مختزو کدا هیات لپاره سبات د سبات لپاره یو مهم ګامونه اخلو مهم ګامونه دا دی چې هر څوک دلته راغلي او ساس شومې سم دا ویسوره امرت بیخي خدي نور حزب طول ایس واقعیتونه د افقونو د خبرې ختم کوم سیم طالب د دې هیات واقعیتو فقيري سپ موږ نه هیڅ شويو یا خلکو د پخونی خلک د واقعیت پر رسمي تو غوونه منل وو سمارات عینې نمغه پالیسی مختوڑی د نور د وانستان نور سیاسي وقته نه د واقعیت دی کته منی کنه منی سبا به ګروس کوم حالت تر ما موجود فوټجی فت... په دغه چغور د مسره د کارتچ خلکو به دغه تر ما خبري شروع شي د دمر کوسی فري دره منه فقیر څه په ورسته کې په لاندې توګه کراته وای اسلامي امارات د څه په کار دي چې لنډه یا امریکا سره تعامل وکړي اول باید خپل خلکو ته مراجاو وکړي د خپل خلکو سره مشروعیت واخلی یو ملی شفاف له جګړه او غړې افغان د بین الاقوامی ډایالوګ ته مخه کوي روزبهه کده بیا هم دا د کچيري امارات د دغه دغه څوک کارونه وکي امارات به هم تاريخي بري په نسب سي افتخارات په نسب کوم کارونه همبه د داخلي همبه د افغانانو سره مشترکه جو پیدا <سؤال> کړی دي او هم همبه د خارجانو سره بیا هم وایم چې کچيري امارات خلکو خلکو ته د احترام پسته لګوري د قدر پستر لګوري او په دغه وګوري چې د د قدرت د خلکو په منس کړي او خل خل د دې دغه نه کې تقوی نه کی د د سقوط د کپخوا ورنی د راس د نورو سقوط غونی راځي همداریکه تاريخي راغله د تاریخ راغله شوادله را د پټور ځای کراغله دا اماراته لپاره پخار پا د شفزات څخه استفاده وکي او جرتر جرغه په لوخر غوته مراجعه وکي جرتر جرغه د یو مشر حکومت د جوړولو د پاره د اساسي قانون د جوړولو د پاره د شورا د جوړول نه پاره اماراتو د اساسي حکومت ته چنه اساسي قانون لري نه شورا لري نږ د خپل خلنو باندې څوک نظارت کوي هماره خپل پولیس هم دي خپل قاضي هم دي خپل سارنوال هم دي او, او دا چې قدرت هر چا تور کول هغه په مستبد زنجو جوړوي داغه سيستبداد جوړیږي چې هم خپل قاضي وي هم خپل پولیس وي هم خپل قانون وي او هم خپل سارنوال دا حکومتونه عموماستبدادي حکومتونه دي او دوام نه کوي افغانستان کوم څو واره ولې د لیاني امارات با خپل د افغانستان و مازته پلا وګوريا او هغه څه درس واخلي د تاریخ نه دا پاره دي سړی برځنی واخلي او دا پدې کورودان فقیر صاحب لطاسو بسابقاء... درنو میلمانو ډیره زیاته مننسره پروگرام من کې برخه واخلي خیر حسین درنو ولې دونکو دعاوې په جوګه د لیدلوري د دیونه خبرونه تربیه خو وخت